الله رحمكم وده باي باس ده منظوري خبره شو موږ ډیر خوشاله چې دخلکو ته بسولت شي به دخلکو نو کله خلکو ته بسولت شي دلته کتلو کله ټولو خلکو ته بسولت شي کو انتهائی په افسوس سره دا خبره به مې انتهائی په افسوس سره چې د اوسه پورې حکومت یو ذمہوار کس نه دی کتلی چې دا روډ چرته کې روان دی په کم ځای روان دی دا که تاسو سټریټ کم شي زوړ روډ تللی دی دا تقریبا صدبر 2 کیلومتره جوړیږي دوی په نقشه کې د دې نه 6 کیلومتره جوړ کړی دی زمونږ د پیل د احتجاج په دوران کې زمونږ د آرمی کسانو د سی ډبلیو کسانو یو نقشه راایسته چې په هغه دیرو پیمایش ته دین هم کوم هغه د آرمی سره او د ایسی سیب سره کې دیشي په ریکارډ کې سره بټ سیب چې خپل دغه تیر ایسیو دا سره په ریکارډ کې پروت دی خو انتهې په افسوس سره دا خبره کوم چې دې روډ هولیې بګړاو کړه او زه دا په یقین سره وایم چې په دې روډ باندې به څوک زینه وځه دا نه چې دا سیده سیده پټیو د خلکو موږ ډېر شکریا ادا کوو دا خلک چې کوم ناشته د خلکو موږ له ویلینګ لیست موږ راکړی چې به زموږ ته د غنښت اعتراض نشته موږ ایون دا چې د پیسو نه غوښتو افرام د خلکو دی مقامی خلکو کړو دا حکومت انتهایی د ظلم نو اسکار کړی د دې خلکو د شرافت نه ناجایز ګټه اخلي او دوی له نقصان دي فصلونه خراب نه چاته ته پوسنه ده کړه چا چې پیسې ورکړي دغه پټای بچ کړه ده څوک چې پیسې نه ورکړي ټول پټای دغه خراب کړه ده تاسو به د روډ لړشي ته لوندم ده لړشي زموږ ته پریشانی خبره ده چې دا موږ د دې نه بالکل د ملکان روډ جوړ کړه ده اخر څه مو چوهات دي په کار د چې سم شیندري په کار د چې سخل کې سي چې دا وګوري د خلکو بار بار موږ د قوم د په سوشل میډیا باندې او تاسو د پرشت ورکړو په تاسو سره بار بار موږ توجه نه ده پر راګرځو هغه چې خپل بچ خلکو هغه ته ساسه شوی چې دا سیس غلط روان دي د خلکو سره لوکل خلکو د شرافت نه ناجایز ګټه چې چوته ولې کیږي او په مستقبل کې موږ په دې کروڑو روپۍ د قوم لګي د غریب قوم ده د دې بچا ته فائدہ نه ځکه چې څوک په دې شپه په 1 کیلومتر باندې څه کوي چې ترونو ګیرو نه اخلي ورځي دقیق نیمه لس نه تب تک ټریفیک بجاوي هیڅ پیدا کوي کوم ته په دې فورم باندې دا غوي متاثرین خلک ده د خلکو خدمت یو ورکړي د اوسه پر حکومت ته مسله نه جوړ کړي خدا خلک ورته ته مجبور ده چې خپل بچی راو باسي په دا بای پاس کې کیږي دا کار باندې حکومت راشي دا به ته په دې خلکو ته مسله جوړ شي حکومت ته مسله جوړ شي موږ د حکومت ته وایو دردمندانه اپیل ورته کوم چې د الله درجا د پرګه په دې حکومت کې یا په دې سیستم کې دیس ایشو کې چنسه یي دیس ډیپارټمنټ چې د دې باقاعده په دسته کې موږ به مخکې مطالبه کړو چې د دې باقاعده کمیشن جوړ شي چې ظلم روان دی او کرپشن شوی دی او کله چې سره زیاتې کیږي دا غیر پټم باندې زالو شي کله په دې فورم باندې موږ خبره کوو د دې کریډټ با نه د ګورنمنت ته ملو شي نه به پیټ ملو شي او نه به قوم تر دې بای پاس فائدې بیا دا خبره کوم د دې خلکو سره ظلم روان دی د خلکو چا چې پیسې نه دی ورکړي زه د دې خلکو دا غریبانه خلک ته دا یو یو پټي مالکانان دي اوس د یو سړي 500 فوټه پټه ده ته ټول بای پاس کاږي کې ګوزول او کو کړه دې ده ورته مینز که یو پسې ده کې راځي خو ټیک ده خو چې تا دلته کې را کو کو درې پټي ته بیا دې په پټي کې کو کې بل طرف ته واسي نو دا ظلم ده موږ وي فوراً دې انکوایري کمیشن باندې کې مقرر شي فوراً دې خلکو د اعتراضات یې زالو شي د خلکو ته او خایل شي ستاد د اوسه پورې د دومره نه اهله ډیپارټمنټ دی او ګډ ډیپارټمنټونه دي کسي ان دبليو دی کړه پټوارو ول دي د اوسه پورې یو افیکټیو دی او یو متاسته دا اوس تاسو مرز بغد راغلی د پای پاس کې وځه دا چې دوی د خپل فائدو لپاره دا شي بار بار بدلی را بدلی نو دا قوم سرمایه ده د غریب قوم ده د غریب خلک ده موږ دا اپیل کوو چې د خلکو سره د انصاف وشي چې سره ظلم روان دي او دا بای پاس دی سیده کړی شو ټیک دی کړی شي ادروایز موږ به ان شاء الله په دې معاملې باندې موږ سره ریسپانس ته حکومت اونلې دو پر روان 15 تاریخ باندې به د خلکو ته موږ دوی موږ ته ویل دي موږ مو سره به دې کړی دي وذ فیملیز به داخله کړو چې په دغه بای پاس کې موږ کیمپ لګو ته 15 نه بعد په دې باندې د دنسي کومېټ کابینه کې دي موږ به فیصله کوو په 15 تاریخ باندې به موږ راوځو او په دې بای پاس کې وکینو چې دا زوره حکومت ته را دي چې داخله د مړکی چې دا معاملې ورته باقی به هیڅ صفه شي.